اوس به د ښاغلي ګرما شهزاد څخه هیله وکړو چې سټیج ته راسي او خپل خوږ شعر موږ ته واوروي. مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. ما خو شعرونه راوړي وو خو دوه شعر وویلې، وګورئ چې څه وخته پورې پرېږدي. د ټولو نه مخکې یوه څلوریزه ده چې ان صاحب ته یې ډالۍ کوم. هغه داسې ده چې وایي اباسین یې مست له شوره یې څپاند یې ترون ستوری د اسمان یې ته ځلاند یې دا چې ستړی لالهان ده نن ښکارېږي ته سالار یې د لښکرو اجمل اند یې. دوستانو کله چې ما کوشش وکړه چې زه یو څه ولیکم، البته د شعر په ژبه، نو د یو څو شعرونو نه وروسته یو ملګری مې دی چې شاعر دی، هغه ته ورغلم د مشورې په خاطر او ورته مې ویلې چې څه مشوره راکړه یا څه کومک راسره وکړه یا دا زه په څه روان یم. خو د ډېر تشویق نه وروسته لنډه به یې کومه چې ویلې شعرونه ولیکه خو مګر یو مشوره در کومه چې هېڅکله پکې مه کوم تنظیم یادوه او نه پکې کوم ګروپ خلک یادوه او مه پکې داسې سپینې خبرې لیکه چې داسې نه چې خدای ناخواسته څوک ورباندې خوابدې شي. خو ما په خپل نظر باندې هر ګروپ، هر قوم، هر ملت چې د خپل حق نه دفاع نشي کولی او سپین ته سپین او تور ته تور نشي ویلی، هغه ګونګی دی او هغه مړ دی. اوس به راشم شعر ته چې وارننګونه خو راځي انشاءالله. شعر عنوان دی موږ څومره دروغجن یو. موږ د چوکۍ او د شهرت په خاطر، د ځان ځانۍ او د دولت په خاطر، خلک تیر باسو د قدرت په خاطر، موږ په دروغو کې له هر چا نمبر ون یو. موږ څومره دروغجن یو. د غلا او چور ښې تجربې لرو موږ، هم د ظلمو ښې کارنامې لرو موږ، ډېرې پیسې لوړې بنګلې لرو موږ. تاسې بدبخته یې چې موږ هم واکمن یو. موږ څومره دروغجن یو. لاس کې تسبیح ګیره اوږده مې ګوره، بل قرهکولي چپن رنګه مې ګوره، د غلو ډاکوانو اداره مې ګوره. د پاسه سپین ښکارو خو زړونو کې خیرن یو. موږ څومره دروغجن یو. نن د پښتو پر ځای فارسي غږیږو، هم په اردو او انګلیسي غږیږو، چې مو فایده وي نو روسي غږیږو. په دوی کې ګټه وي نو ځکه پرې مین یو. موږ څومره دروغجن یو. چې ټول ټاکنې شي وعدې مه ګوره، غوړې ډوډۍ په اوټ پیسې مه ګوره، دعوې د امن دیموکراسۍ مه ګوره. بس دا شعار مو وي چې موږ مو دردمن یو. موږ څومره دروغجن یو. زه هلمند نور نه چاته وژاړمه، له دې غمو پناه ترې وغواړمه، چې لیونیست باندې وداړمه. موږ ریاکاره پر یو بل باندې شکمن یو. موږ څومره دروغجن یو. همداسې چې ډېر غمونه نه شي، ځکه ټول مقالې هر څه چې دي د افغانستان د حالاتو باره کې غمونه وه، نو یو غزل به درته ووایم چې لږ بلې خوا ته لاړ شو. وایي دا چې په زړه مې دي په خوله نه راځي، لکه په للمه چې اوبه نه راځي. ستا په مسکۍ مسکۍ خندا تېروتم، اوس نو پښتو دا چل د ننه راځي. تاسې د ښار ښکلو ته لوبې ښکاري، ځکه مو زړونو کې جذبه نه راځي. سپوږمۍ هم ځان وریځو کې ونغاړلو، اوس روڼ اسمان او هغه شپه نه راځي. د بې وفا جانان د ظلمه ځینې، نم مې د سترګو تر لیمه نه راځي. نن مو په مینه باندې ټول خبر دي، هلمند شهزاد ته اوس بهانه نه راځي.